وداكتر هو ده ذكا ده داكتر بلاير ذكا ده بس کسی کی ہوڑی دی یار ما میڈیکل کڑے دے جملہ یو فکرا د خپل منی په حوالہ یو سړی یو مینا یو کستل لیوی واپس راتل غواړي نو د زړه دروازې به کوله وی او کبه بند سره د 500 بچوم چې ده مطلب قبولای سلامونه احترامات قدرمنو نن یو ځل بیا د اسلام آباد په خاور باندې د اوداسي پښتون زلمی سره ناس یما چاچی په ډیر کم وخت کې ډیر لوی نوم ګټلې دي ازل جی را سره موجود دی ازل بایچری دی د افغانستان سره تعلق ته پاکستان درغلی دی او نن زما خوشبختی ده د سر ملاقات وشو لاول خو ازل بای زستا سو شکریا ده کم چې مال خون ټایم راپو ډیر مینا ډیر مننه تاسو تمر کله وایم خو سال سم تاسو په لیدو تاسو سره په ملاقات ازل بای در تو اچ بای پاکستان کې څومره وخت وشو او دلته خون ملګری دی فیملی ده د چا خو درغلی زما تقریبا دلته شپږ میاشتې کېږي راغلی یم څه کارونه مې دي څه ناروغیانې وې فیملي م شته دی د ماما کور مې دی دلته هغه دلته پاتې کېږي اوسېږي خو زه چکرې راغلی یم ښه جی اصل بهیي خلک خو تاسو د شعر د دنیا د ادب د دنیا پېژني په هغې کې خو هېڅ شک نشته او خو دا راته ووایه چې تاسو زده کړې څه کړي دي پروفیشن خو څه دی دا راته لږ ووایه ما میډیکل کړی دی وکلن هلته ورته موږ مالی جوي تب ویو ما مالی جوي تب نه فارغ یم او پریکټیکل لا پاتې دی خپله مې دې برخه کې زده کړې کړي ورسره مې چې دی ژورنالیزم کورسونه تعقیب کړي دي خپله پریزنټر راډیو بې پاتې شوی یم او په څنګ کې شعر و شاعري م کوو ښه جی دره ته وایه چې یو طرف ته ډاکټر بل طرف ته شاعر شاعرۍ طرف ته سفر څنګه وشو میډیکل مې کولو شاعری طرف ته سفر تر ډېر ما ځینې کیسې دي ځینې ناخوال دي ځینې دردونه دي ځینې خفګانونه دي څه دا پښتانه ټولنه تر ډېر پورې پښتانه ټولنه کې راج کوي یا پښتانه ټولنه پې باندې اخته ده شاید د مینې کیسه پکې تر ډېره راواخلو نو په هغې بنا باندې چې د شاعری طرف ته زه راغلم ښه یو نور شعرونه بدن اورو خو یو جمله یو فکره د خپل مینې په حواله نه کله نه شو ناکام مینا زما بدنام هغه بدنام مینا زنده باد دا راته ووایه چې شعرونه نوي شعرونه راته ووایه چې هغه ستاسو شعرونه هر یو ټرینډ دی خو چې نوي خون لیکلی نو هغه زه به د هغې خواست کوم نوي به زه درته ووایم هسې کیسه خو داسې داسې شاعري تر ډېره پورې زه موبایل کې ساتم نوي شعرونه مې دغه څلور شعره چې دی تېره ورځ لیکلي چې د سترګو نه مې هغسې اوبه ځي او راځي ته چرته زما در پسې زړه ځي او راځي د زرو جنکۍ او منځ کې نور خطا کېږم چې تا له مخامخ شم رانه خوله ځي او راځي ته راوړه غېږه راوړه د تودې غېږې مېرمنې ته راکه په وجود کې مې ساړه ځي او راځي هغه جنۍ چې زه یې دا وګیرو مزما وه اصل اوسې موږ کره واړه ځي او راځي نور به راته څه ډالۍ کوئ تمره خفه دومره پریشان براته نه غږېږې زړه مې ته تور دی په جانان براته نه غږېږې دا د وفا مفا کیسې هسې د خولې کیسې دي بس پی غږېږه په انسان براته نه غږېږې ما خو د مینې په دو ټوله زندګي ایښې ده شیخه په ګټه او تاوان براته نه غږېږې ما ته معلوم دي د پیسو او د مطلب خلک دي چپ شه د ښکلو په ایمان براته نه غږېږې ټول را په شاکنو په دی کې انتخاب سمانا د سرو شرابو په دکان براته نه غږېږي ازله مکړه د ډاکټرې تپوس ته څنګه یې سر یې خوړلی په ارمان براته نه غږېږي ډېر پرسنل تپوس دی ډېر په معذرت سره خو ډاکټر وه دا ځکه د ډاکټرې پلار ځکه ده
بس کسی گڑی وڑی دی یار قدر منو ڈاکٹرانو خلق خراب کو او استاسو غیو شیرو مو گنا چی استاسو غزلو تا ڈاکٹری گڑی گی دسی کا سڈان سو اغلق پلیز ہوئے اغلق دسی نماتی گی نجوڑی گی نصبری گی زڑا دسی پیزوی پا خبر انبوی گی او استاسو نظر دے ورتکی نیا زلا ڈاکٹرانو دا غزلو تا گڑی گی ها ازل بي اخيري راته يو كده ناكامي ميني پا حواله راتو وي يو غزل بيا بدا نبسكو ناكامي ميني در سخت وي لالايا چي عاده گي دي اونوي آغا کس چه پري ميني آغا کس چه ده خوخي گي آغا کس چه پري نازه گي آغا کس چه در تخاص وي محبت وربان اخلاص وي در سخت وي لالايا چی دی نور پری دی خواه تا نه غرا پری دی تا تا دی والونو که ساروی جانان پا کور دی لاروی تیترگی تیترگی بدنامه نی ریگی ورت نیم نیم ولکیگی خوروان نو دریگی دیر سخت دا ڈاکٹر هر سڑه ران تا پوس کری چی دا سوک دا چزی کیگی در نتلل در سره دا اغا هم پتا مینا که کسه او طرف دا خوده سخت دا داکتره سه دا روخ کلم سه روخ در اختیار کلم دا سه گنگ زواب پیدا کلم زان تر اخلاص پیو رکم کم چی تنهاشم بیا ماتم کلم ولا سخت دا زلا چی ما خامشی و خفشی خده روز که خناششی تخپل زان پتا ماششی پنشا که ورو دشی دیر سخت وی لالیا چی آده گی دیو نوی آغا کس چی پری مینه آغا کس چی دخوا خیلی ای های قدر منو زبا دی خپل که مرمین در خواستو کم چی در ازل بی دسترگی لگی رزوم کئی آغا سترگی چی پا دی که بلکل در منی آغا دشتی و ویرانه چی دی اخکاری ازل بی اخیری سوال که یو سڑی یو مینا یو کس تللیوی واپس راتلل غواری نو در زر دروازی با کولاوی و که ببنی کسی خدا سیده چه کم کس تر تخاصی کم کس پانده مینه نو دا خود سیده مطلب بیر تر آتک دیزه وای مسی سرد پندو سو بچوم چیده مطلب قبوله ای آها بیر تر آتک نو دا خوشبخت دا سی خوشبخت بسوگی ای های پیدا کی که دا پینزو بچو مور شوی زما به مینه په خانه در سره وینه نو قدر منو ازل بای زستاسو ډیر احترام کما استاسو ډیر مننه کما چې تاسو موږ له ټایم راکو او قدر منو ازل بای شیرونه یو په ما بالکل غونه ولاړو دا سه خسته شیرونه انداز او دا غ محرومی دا چې دا ازل بای د شاعرۍ نه او دا غي د سترګو نه ظاهریږي خوشاله راته اوسې خاط آباد بریالي اوسې الله پمن.